تیاره دا رڼا د ځان سره وساته تور تیاره دا رڼا د ځان سره وساته حالات که هر څنګه وي ما د ځان سره وساته تورا تیاره دا رڼا د ځان سره وساته حالات که هر څنګه وي ما د ځان سره وساته وختي دی وی چې تا یادوم نو زما زړه درزيږي وختي دی وی چې تا یادوم نو زما زړه درزيږي زما په نوم دغه درزا د ځان سره وساته او ګران زمانه واوړه زکه جاړم او که خاندم خو زمانه واوړه زکه جاړم او که خاندم خو ته دې په شونډو د خندا د ځان سره وساته او دادې عطا صاحب دادې نن راغلی دادې لاړې وای بیا براشم دادې نن راغلی دادې لاړې وای بیا براشم زخیر دې لاړ شه خدا بیا د ځان سره وساته یو غزل ویم به اجازه لمسی چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم خورم خرما ده هم ثواب دې زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم ته یو خورم خرما ده هم ثواب دې زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم نور به غم خورم د زړه نه به قلار شم ګلدا نور به غم خورم د زړه نه به قلار شم نور بزړه مې د غمونو سره نه خورم او جی دا مازغه مې ګړوبې شو نور مازغه به د شیرونو سره نه خورم زه زنګېږم مسکالۍ زه د سازونو سره نه خورم بس چې ته راته غږېږې زه زنګېږم مسکالۍ زه د سازونو سره نه خورم او کالج دا ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که اوس نه غلی کېږي او شعر درته ډالۍ کوم چې ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم امیر صاحب ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم ستا مننه ستا مننه ډېره ستا خبرې چې روانې وي زه چوپ یم ګورې زه د ګبینونو سره نه خورم بس چې تا ته چې لګیا شم شاعري شي خال او خیال او قافیې د ردیفونو سره نه خورم مننه سپیکالک دا ډېر ګډ وډ دی کړم بهرحال بیا هم ډېره مننه زیرې مې در باندې دیدن شوی دی زیرې مې در باندې دیدن شوی دی په ما باندې یو ښکلی مین شوی دی زیره می در باندې دیدن شوی دی په ما باندې یو ښکلی مین شوی دی وګورئ خولې مې خوشبودارې شوې سوری مې د یار په بدن شوی دی مننه دا ملګري دی یو نظم فرمایش کې ډېر اوږد نظم دی خو وبې ویم چې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګړ له پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وچني چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وچني په جرګو کې مو راټول کې په جرګه باندې مو وجني څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وچني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وچني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وچني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وجني کالج دا یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني په چا ګرمه وینه ډنډ شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچېږي دغه وینه به جوشېږي دغه وینه به قوټکېږي دغه وینه به لنګېږي د ساینس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورې د ساینس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګېږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل پدار کې بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنسار کې بیا به
بل امان پیدا شي وخت به بل غازی تیار کی دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو ابس بنزي لیوانو ابس بنزي بننه پښتنو ابس بنزي لیوانو ابس بنزي د دې ویني د مستین د دې ویني د شوخین د دې ویني د سرخین بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د دې اوخ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د دې اوخ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کی چې توي شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي پرنسپل صاحب شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي پخوانه غني بنوي لیوانه غني بنوي د حلوا دشمن بنوي د مولا دشمن بنوي د حلوا قصه بنه کوي د مولا قصه بنه کوي دا به نور نغمه وای بیا به سپور نغمه وای په نغمو کې به شور وي په نغمو کې به وور وي په نغمو کې به زور وي خو نغمه به د دهشت وي او نغمه به د وحشت وي د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتی غږ سره د اجمل رباب ټنګيږي باباګان برا لړزيږي عالمان برا پاسيږي د خپل قام سره بودريږي د جندلو مراخانه د روخان سره جوړيږي د پښتون فکر لمبش سری لمبې تر نه بليږي شاعران به یو ځکیږي لیکوالان برا ټوليږي د ساحل پتریکا چکول د عباسین غاړي تلويږي پښتنو خیرات بغواړي د پښتو خیرات بغواړي دا زما د علم تند د اظهار د پوهه پنګ را شټول پښتانه رنگ د شاکر د منی رنگ بیرته راشه تلجان هیڅ جوړ نکړل لجنګا بیرته راشه تلجان هیڅ جوړ نکړل لجنګا وز یار در نظر شمول وز یار در نظر شمول پریوته د شرنګ د صادق روخانه فکر د علم د غرنه دنګا و ممتاز زار د بنګ ید وی ممتاز زار د بنګ ید خپل ځان تنګ ید سوات منصور ملنګ روغانی غنم رنگ و تراب و ګل رنگ تا ته ویم غنی غور زنګا نا زمان اړی ته اوري دا زمان نغمه ته اوري دا زما د مینی غږ دی دا نه هغه ویني غږ دی دا پلارو کی چې دوی شپ مردارو کی چې دوی شوا اخیره باندې شدي ندی وینو د سیلاب نه انقلاب تلار جوړیږي مننه د دې وینو د سیلاب نه انقلاب تلار جوړیږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب تلار جوړیږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب تلار جوړیږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب تلار جوړیږي د وختونو احتساب د ظلمونو دی حساب د پښتون بچی نصاب د قانون او دی کتاب لا بدا وخت په بیرته لنګ شي بل انسان به پیدا شي قهرمان به پیدا شي پهلوان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاہ خان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاہ خان به پیدا شي خو پلاس کې به نيزوي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډیر بدل وي دا سړی به عجيبه وي پښتنو بدل باخلي د پښتو بدل باخلي د سواد د خوياندو میاندو د سلګو بدل باخلي باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل باخلي د میدان د یتیمانو ګلالو بدل باخلي په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلي